We believe and we understand. زموږ په باور د سیمې یو شمیر مختلفو هیواډونو ته د افغان Taliban او دیپلوماټي سفرونو د افغانستان د حکومت په پوهاوی سره تر سره شوی او افغان حکومت له ټولو د هیواډونو سره چې طالبلاوی ورته سفرونه کړی په تماس کیدی او زموږ نظر دا دی چې کله د Taliban دا سفرونه د سولې د هڅو د پیوړی کېدو لامل کیږي نو دا, دا, دا په سیمه او افغانستان کې د سولې او ثبات لپاره ګټور وي خو پاکستان د ربانو په ګډون د سولې د بهیر په ټوله اړخونو غاکوي چې د سیاسي حال او د تاریخوالي د کمولي لپاره چې د اوربان لامل شي په دوحه کې په جدي ډول خبرو ته دوام ورکړي فور سیریسلی نیګوشیټینګ ان دوها از یو نو دی یو از نیو اډمینستریشن لکه څنګه چې تاسو په جرییان کې د امریکا د متحده ایالاتو نوې ادارې تصمیم نیولای چې د دوحه تړون ور زوي او خای چې د ارزونه د افغانستان سره د امریکایي عسکرو د وټلو نیټه چې د مې لمړۍ د ځندول لامل شي تاسو په نظر د امریکا Taliban د تړون خوندي ساتلو لپاره بایټ سوشي بل آی ثینک زمو په نظر د افغان سولې به دوه مهم انصره او برخې لري چې یو د امریکا او طالبانو د سولې تړون او, سول او بلې د افغانانو خپل منځي مذاکرات دي دا دواړه سره تړلي دي او بایت یو ځای سره مختلړ شي د دغه تړون په اساس چې د امریکا او طالبانو ترمنځ دی لکه همدې عمله دواړه خپل بایت یو ځای سره کار وکړي او د تړون د غوښتنو په اساس د مخکې تاک ډر رامنځته کړي هاو همداشان په لوی کچه د سولې د پروسی هدف چې په افغانستان کې د شخړې سیاسي حل را ده مخ په وړاندې حرکت وکړي د غرض د زوكونو د واتلو محلويش پاډز ما په نظر په افغانستان که د ټول شموله سیاسي جوړجاړي د رماستکی دو په هدف باید مذاکرات ترسره شي او په افغانستان کې د دواندار رسول او سبات راوستلو لپاره باید ټول خاوي خپل کارونه ته دوام ورکړي او زموږ په نظر همدا چې د امریکا نوې ادارې له طالبانو سره د تړون ارزونه بشپړه کړي او د افغان ټول بهیر پاړه له یو سرګن لیدلوري سره راشي مؤهلمند یو چې د همدا غلیدلوري په اساس حرکت وکړو on the afghan peace process we will hopefully be moving towards that direction uh, one another issue between afghanistan and pakistan is da afghanistan o pakistan tar manz yo bala masala po khati zewalayatuno po zangri dawal kunal bandi da pakistani zwa kuno rakti briduna di aw afghan hukumat po war war da gho briduno da wadrawal ghohtana kade da briduna po kum hadaf tar sarakegi awwali no wadrawai why you can't stop it ان لاسټ 2 ویکس دیر و ريپورتس په افغان رسنیو کې د پاکستان له خوا د ډر ډول راکټونو د بریټ خبرونه نشر شول موخ سم د لاسه خپل امنیتی چارواکو سره دا مسله و ارزوله حقوقي تایید کړه چې پر افغان سیمو هیڅ کلابریت نکوي تر هغه چې د زینو ډلو له خوا د پاکستان خلاف فعالیتونه لیدل شي او د پاکستان امنیتی چارواکي باید د دې دوې فعالیتونو تازه و وی خو غواړم تاسو سره دا شریک کړم چې موږ د پولي په پو ودو کې د امنیت په اړه له افغان لوري سره غټ کار دوام لدی او د دوړو هوادونو امنیتی چارو کې ور باندې کار کوي همدا شنه موده اپا پپس یانه د افغانستان پاکستان د سولې او امنیت لپاره د عمل پلان پاکستان د غونډو جوړولو پلان لري چې د دوړو خواو نظامی او استخباراتي دلې ګډ کار وکړي ترڅو دا ډول تېخي رحمانستان نشي او کله چې د ځینو مطلوب عناصر له خوا د پولي پوډو کې دا ډول فعالیت ولیدل شي د دوړو خواو امنیتی ځواکونه له یو بل سره تماس ونیسی او ستونزې لمنځه یو شي پاکستان जस्ट اکستنډيټ پاکستان له افغانستان سره د سوداګری او ترانزیت تړوند د 3 میاشتلو لپاره وغځوه دغه تړوند په اساس افغانستان غواړي چې د واګاله لاري هندوستان ته بشپړ لا ترسره ولري ولې پاکستان د افغانستان له دې غوښتن سره موافقه نه کوي Uh, افغانستان پاکستان ترانزټ ټریډ ایګریمنٹ د افغانستان is... او پاکستان د ترانزټ او سوداګری تړون چې په 2019 کال کې لاسلیک او عملي شو او دغه تړون په اساس د افغانستان سوداګری زو ټوک ته د پاکستان له بندرونو څخه د ترانزټ اسانتیاوې برابرې شوه اوس دا تړون د فبرورۍ ای په 2019 م پای ته رسیدله او پاکستان او افغانستان موافقه کړي چې د apta تړون درې میاشتې وغځوي پاکستان د همدی تړون په اساس او کله چې دا تړون نو ویشي اجازه ورکوي چې د افغانان صادرات د واګي بندر للارې هینته انتقال شي او امداشان پاکستان اجازه ورکوي چې افغانان ته د هین صادرات زموږ له سمندري بندرونو للارې وشي د پاکستان او هین ترمن سړی کې وځ وز پداسه وزيات کیدی چې چارواکي په خپل منځ کې خبرې نه لري نو د پاکستان او هند ترمن د سیاسي اختلافاتو په داسې وضعیت کې د د پاکستان لپاره ډیره سخت او ناممکنه ده چې خپل خورې د هند صادراتو ته اجازه ورکړي خو پاکستان به هند ته د افغانستان د صادراتو په برخه کې د اسامتی او مستکمل دوام وره افغانستانز ایکسپورټس ټو انډیا پاکستان ہیز پرووائیڈڈ اراؤنڈ پاکستان شاو خوازر نوی بورسنہ د افغان زده کون کله لپاره اعلان کړل د غشمیر زده کون کی بکله په پاکستانی پوانتونونو کې خپل زده کړې پیل کړي پاکستان ہیز بین پرووائیڈنگ 1000ز کال کې زر بورسنہ افغان مسیلینو ته برابروي چې د پاکستان په پانتونو او کالو جنو کې زده کړې وکړي دا پرګرام په هټوګه پر مخ وړل شوی او په بشپړ ډول تامین شوی تیراونې دلته په کابل او د افغانانستان د نور ولایتونو په مرکزونو کې لزر افغانز دکون کوسخه ازمینه واخیسته شو د غزر دکون کې بعد 2021م تعلیمي کال په جریان کې په پا پا پاکستان کې زده کړې وکړي چې د صح کال په مننې کې پای لیږي ازمینه بشپړی شوي د زکونکو انتخاب بدو میشت وختونې سي او روسته بغوره شوي زکونکی د همدی پرګرام پاکستان تلارشی او د دې کال په وروستي کې به ذکرې پيل کړي. In the last question Mr Ambassador urse پوښتنه درته چې خغل سفیر افغان چروا کی شکایت کوي چې پاکستان په خپل کنسولګریو کې کافی کارمندان نه لري او د غراس کله چې مسافر پاکستان ته تګ راته کوي هغوی د پاسپورتونو پوښوبو کې زیات ځندول کیږي. آیا پلان لري چې په کنسولګریو کې خپل ظرفیتونه زیات کړي؟ centers uh, in last September ته کال سپتمبر کې د پاکستان حکومت د لیبرال ویزې پالیسی تصویب کړه چې لمخې به په کابل د پاکستان سفارت او د پاکستان کنسولګری کور او افغانانو ته چې ورې پاکستان ته لاړ شي د یو دمودي ویزه چې څو ځلې ور باندې سفر وشي کولای ور کړی مو ګوز محل په کابل کې خپل سفارت او کنسولګریو کې وځره ویزه خپل هوغو افغان خويند او ورونو تورکو چې د روختیا کورنۍ زده کړي سوداګر او نورو دلایل لپاره پاکستان ته سفر کوي پاکستان همدار شان افغانستان د برېښنې ویزه په آنلاین کټګوري کې ورزياتی کړي او هر اورز ل 1500 خات زیات وي د آنلاین او بریښناوي ويزه ريجيم ل لارې ري صدرېګي نو د هایيچه د دوړو هیوادونو ترمن د خلکو د تګراتګ لپاره زموږ پالیسی خو را اسانه دا او موږ به د همدي پالیسې په پا اساس هوغو افغانانو ته چې وړي پاکستان ته لړشي لا 10 سنتیاوی رمان ستکړو همداشان موږ وړو چې د 10 سنتیاوی پتورخم غلام خان او چمن کی رمان ستکړو تر څو هوغو خلکو ته چې له افغانستان څخه پاکستان ته یا به تل پاکستان څخه افغانستان ته سفر کوي دا تګراتګ Uh, this is done in a dignified and facilitative manner.